سلامونه ملګرو کامریډ عصمت یم موجود یم نن په ضلع لورلائی سیول هسپتال کې د ضلع لورلائی سیول هسپتال ورته ووایم که د لورلائی سیول قبرستان ورته ووایم. نن به زه په اردو کې خبره کوم چونکې مسله داسې ده چې هغه باندې د هر چا هم سر خلاصي. پښتو زموږ زبان دی، په پښتو به مو ویل، خو په اردو ځکه وایم چې د اکثریت خلکو د بل زبان هم خلکو سر په خلاصي. ضلع لورلائی کا جو اسپتال ہے سیول اسپتال، یہ ایک قبرستان جیسا بنا ہوا ہے. یہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا سیول اسپتال کے جو لورلائی کے جو شہری ہے وہ اس کی جو پورا آلات ہے وہ سب کچھ جانتے ہوں گے، اور یہاں پہ ہر کسی نے مریض لایا ہوگا. یہ سب کے سامنے ہے، اس کی جو حقائق ہے وہ سب کے سامنے ہے. یہاں پہ ادویات جو ہے کئی بار ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ یہاں پہ جو ادویات تھے وہ ادویات عوام کو نہ دینے کی وجہ سے، اسٹور کرنے کی وجہ سے، پھر یہاں پہ ادویات جو ہے وہ خراب ہو چکے تھے. پھر پوری لورلائی کو پتہ ہے کہ اس ادویات کو کئی شہر سے دور لے گئے، وہاں پہ جلائے گئے، وہاں پہ جلا دیے گئے. یہاں پہ اسپتال کچھ لوکل ڈاکٹروں نے اپنے باپ کی جاگیر سمجھا ہوا ہے کہ یہ ہمارے جاگیر ہے، یہاں پہ آپ آ کر آواز نہیں اٹھا سکتے ہیں. ہر کوئی کہتا ہے کہ آپ یہاں پہ آواز نہیں اٹھا سکتے ہو، آپ کیوں آواز اٹھا رہے ہو اسپتال ڈاکٹروں کے خلاف، یا جو کچھ کر رہے ہیں اس کے خلاف آپ آواز نہ اٹھائے. اسپتال کو اپنے باپ کی جاگیر سمجھا ہوا ہے. یہ آپ کی باپ کی جاگیر نہیں ہے کہ آپ نے اس کو اپنے باپ کی جاگیر سمجھا ہوا ہے. آپ پہ اکثر یہ الزام لگاتے ہیں کہ آپ کے پاس تو ڈگری نہیں ہے، آپ کے پاس تو یہ نہیں ہے. آپ کس وجہ سے اس پہ آواز اٹھا رہے ہیں؟ کس چیز کی ڈگری مانگ رہے ہیں؟ کل کو آپ کسی کو مار رہے ہوں گے، پھر بھی آپ کہو کہ آپ پاس کیوں اٹھا رہے ہو؟ آپ کے پاس تو ڈگری نہیں ہے، آپ کے پاس تو یہ نہیں ہے. یہ تو کوئی ڈگری کی بات نہیں ہے. ہم سویلین ہیں، ہم اپنے حق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں جہاں بھی جو کچھ ہو اس کے خلاف. یہ جو ہمارا اسپتال ہے ضلع لورلائی کا، اگر خدا نخواستہ کئی نزدیک شاہراہ پہ ایکسیڈنٹ ہو جائے تو یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے. مریضوں کو جو لوگ زخمی ہوئے ہیں یا زخمی ہو جائے، جیسے گزشتہ روز ضلع کلاس پلا میں ہوا تھا، تو یہاں پہ ان کو دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. نہ ادویات یہاں پہ موجود ہے، نہ ڈاکٹرز نہ ہونے کے برابر ہے. حتیٰ کہ یہاں پہ مرہم پٹی نہیں کر سکتے ہیں ڈاکٹروں. ان مریضوں کی اگر خدا نخواستہ کہیں ایکسیڈنٹ ہوا، یہاں پہ اچانک لائے، رات کو لائے یا دن کو لائے، تو ان کو علاج دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. اس اسپتال میں، اتنی بڑے اسپتال میں کچھ موجود ہی نہیں ہے، ڈاکٹر نہ ہونے کی برابر ہے. یہاں پہ اس ضلع لورلائی کے اسپتال میں او پی ڈی موجود ہے، لیکن اس او پی ڈی میں ادویات نہ ہونے کی برابر ہے. ہر کوئی ڈاکٹر اپنی مرضی سے کسی بھی پیشنٹ کو ادویات لکھ دیتے ہیں، لیکن وہ یہاں پہ میسر نہیں ہے. اپنے شناخت اور بڑے پہچان سے باہر میڈیکل کی طرف بھیج دیتے ہیں، پھر وہاں پہ ادویات یہ لوگ خریدتے ہیں، بڑے بڑے پیسوں سے بوریا بھر کر کے دیتے ہیں. حالانکہ یہاں پہ او پی ڈی موجود ہے اسپتال میں، لیکن اس میں ادویات نہ ہونے کی برابر ہے. کس لیے پھر آپ لوگوں نے یہ او پی ڈی بنایا ہوا ہے؟ کون آپ کو نہیں دیتا ہے؟ آپ ان کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھاتے ہو؟ 5-4 دن اور ایم ایس جو ہے ابھی موجود نہیں ہے. ایم ایس کا کچھ ایسا، ایم ایس کا جو پوسٹ ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے، یہاں پہ بولی لگتی ہے. یہ پوسٹ لوگ پیسوں سے خریدتے ہیں. جو بھی ایم ایس یا ایم ایس کے اس پہ اپلائی کرتے ہیں تو وہ بڑے بیچان، بڑے پیسے سے، منسٹر کا بندہ ہوگا، بڑے وزیر کا بندہ ہوگا، تب وہ اس کو یہاں پہ لگ سکتا ہے. لیکن گزشتہ روز ایک ایم ایس کو یہاں پہ تعینات کر دیا تھا، لیکن بدقسمتی سے اس کو واپس جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیا گیا. ابھی 4-5 دن ہو رہے یہاں پہ ایم ایس نہیں ہے. یہ پوسٹ کسی ایف سی والے کی پوسٹ کسی چیک پوسٹ پہ تعیناتی کے لیے کہ وہاں پہ وہ بتل لے یا بڑا خرد برد کرے، اس طرح سے وہ بڑے پہچان سے
पैसों से वो पोस्ट यहाँ पे मिलता है। मती से 4 दिन हो रहे हैं, लेकिन लोरलाई के अस्पताल की एमएस नहीं है, ओपीडी में अद्वियात नहीं है। ये हाल है इस सेवल अस्पताल का, जिस अस्पताल में एमएस का पोस्ट बड़े पैसों से मिलता हो तो उस अस्पताल का क्या हाल होगा। या सिविल अस्पताल जो ज़िला लोरलाई के अवाम का है, लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पे कुछ भी नहीं है। ये लोग गरीब लोग जो यहाँ से सेमेच कुछ फासले पे है, वहाँ जाते हैं। वहाँ जाने के लिए भी आपका बड़ा अप्रोच होएगा, आपसे शनाख्त कार्ड मांगते हैं, आपसे एंट्री करवाते हैं, बड़े वो करते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोगों को अंदर छोड़ते ही नहीं है। तो ये सेमेच की तरफ रुख कर देते हैं। यहाँ पे जो डॉक्टर सिविल ज़िला लोरलाई के सिविल अस्पताल में, वो ज़्यादातर अपने ड्यूटियाँ जो है वो बाहर प्राइवेट अस्पतालों में बैठते हैं। पूरी लोरलाई को पता है कि यहाँ पे जो डॉक्टर्स है वो बाहर ड्यूटी देते हैं, वहाँ पे ना छुट्टी करते हैं, ना कुछ भी नहीं करते हैं यहाँ सिविल अस्पताल में। यहाँ से जाके बाहर जो प्राइवेट अस्पताल है उसमें ड्यूटियाँ देती है, उसमें डबल तनख्वाह यहाँ पे लेते हैं। सिविल अस्पताल में छुट्टी करते हैं, लेकिन प्राइवेट अस्पताल में वो कभी भी छुट्टी नहीं करती है। ज़्यादातर अपने पेशेंट को वहाँ बुलाते हैं कि आपने कल वहाँ पे आना होगा सिविल अस्पताल से। वो अपने वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे उसकी अद्वियात के पैसे उनको मिलते हैं, बड़े बड़े महंगे फीस लेते हैं। देखे पूरे शहर में, ज़िला लोरलाई में इतनी ज़्यादा प्राइवेट अस्पताल है, उस प्राइवेट अस्पताल में कौन बैठते हैं? यही लोग जाके वहाँ पे बैठते हैं, फिर इन आवाम को जो है वो फिर लूटते हैं। ज़्यादातर अद्वियात यहाँ पे नहीं मिलते ओपीडी में, उनको बाहर बेचते हैं। बाहर जो मेडिकल्स लगे हुए हैं, मेडिकल स्टोर लगे हुए हैं, उन स्टोर पे उनको बेचते हैं, वहाँ से बड़े बड़े पैसे लेते हैं। फिर इनमें भी उनका हिस्सा, इन डॉक्टरों का हिस्सा होता है। बड़े बड़े एक्सरे, बड़े बड़े टेस्ट इनको लिखवा देते हैं, लेकिन ज़िला लोरलाई के सिविल अस्पताल का जो लेबॉर्ट्री है वो बिल्कुल बंद है। बड़े बड़े टेस्ट इनको बड़े महंगों पैसों से देकर बाहर बेचते हैं, फिर उनमें इसका हिस्सा होता है। और जो बाहर एक्सरे वगैरह करते हैं उनका भी अपना हिस्सा इसमें होते हैं। एक कारोबार बनाया हुआ है इनसे, इस अस्पताल से एक कारोबार बनाया हुआ है। अपने मर्जी से इसको चलाते हैं, अद्वियात पैसों से देते हैं, एक कारोबार बनाया हुआ है। एक्सरे जो है वो बड़े महंगे पैसों से करते हैं, उसको कारोबार बनाया हुआ है। पोस्टिंग यहाँ से वहाँ तक करना, ये भी पैसों से होता है, इससे भी एक बड़ा कारोबार बनाया है इन लोगों ने। प्राइवेट अस्पताल में बैठते हैं, उनसे एक बड़ा कारोबार बनाया हुआ है। यहाँ पे जब कोई भी बंदा आता है, गरीब बंदा, तो वो बड़े पहचान डॉक्टर का नंबर ले सकते हैं, अद्वियात ले सकते हैं। दूसरी बात, यहाँ पे बिल्कुल फीमेल डॉक्टर्स जो है यहाँ पे मौजूद नहीं है। पूरे ज़िला लोरलाई के सिविल अस्पताल में जो लेडीज़ डॉक्टर है वो बिल्कुल यहाँ पे ना होने की बराबर है। यानी यहाँ पे अगर आप कोई किसी औरत को लाओगे, किसी फीमेल को, तो उसको आपने एक मर्द डॉक्टर से चेकअप करवाना होगा। यहाँ पे कोई फीमेल डॉक्टर जो है वो मौजूद नहीं है। ये भी हमारा शिकवा है, ये भी हमारा गिला है कि ज़िला लोरलाई के जो नौजवान है वो यहाँ से जब डॉक्टरी के लिए सिलेक्ट होते हैं, फिर जब फारिग होते हैं, तो यहाँ से क्वेटा चले जाते हैं, होते ज़िला लोरलाई के हैं, या फिर पंजाब या फिर दूसरे सूबे या अजला में चले जाते हैं। क्यों यहाँ पे नहीं आते हैं? हमारे अपने लोरलाई के इतने डॉक्टर्स, इतने नौजवान डॉक्टर्स हैं, लेकिन वो बाहर जो है दूसरे अस्पतालों में अपना ड्यूटियाँ देती है। शिकवा है हम लोगों का, क्यों नहीं आते? इसलिए नहीं आते क्योंकि यहाँ पे कोई फैसिलिटी नहीं है, यहाँ पे कुछ भी मुयसर नहीं है। किस चीज़ के लिए वो यहाँ पे आए? यहाँ पे बैठकर यहाँ पे जब आ जाते हैं तो इन मसाइल का शिकार हो जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कोई एम्बुलेंस मुयसर नहीं है। खुदा न खास्ता कहीं पे एक्सीडेंट हो जाते हैं, या यहाँ से किसी मरीज़ को आप कहीं शिफ्ट करते हो तो सरकारी एम्बुलेंस नहीं है, उनको आपने प्राइवेट एम्बुलेंस में ले जाना होगा, उनको बड़े पैसे देकर, या अपने पर्सनल गाड़ी में ले जाना होगा। ज़्यादातर गरीब लोग हैं, उनके पास पैसे नहीं होते हैं, तो
تو کس طرح اپورٹ کرتے ہوں گے؟ کیا ذمہ ہے ایم ایس کی، کیا ذمہ بنتی ہے کہ آپ کیا اس کی یہ ذمہ نہیں بنتی ہے کہ ادویات کے بارے میں پوچھے کہ ہمیں اسٹاک کیوں نہیں دیتے ہیں؟ کیا ان کی یہ ذمہ نہیں بنتے کہ وہ ایمبولینس کے بارے میں پوچھے؟ کیا ان کی یہ ذمہ نہیں بنتے کہ وہ ڈاکٹرز کے بارے میں پوچھے؟ کیا ان کی یہ ذمہ نہیں بنتے کہ وہ فیمیل ڈاکٹرز کی مانگ کرے کہ یہاں پہ کیوں موجود نہیں ہے؟ یہاں پہ جو ایک بڑا مسئلہ ہے وہ یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ یونین کا جو یہاں پہ ڈاکٹرز کا یونین ہے، اس یونین کی وجہ سے اس اسپتال کا خستہ حال ہے۔ کوئی بھی اگر یہاں پہ ڈاکٹر رہتا ہے وہ ایماندار ڈاکٹر ہو، لیکن اس یونین کی وجہ سے وہ یہاں پہ بدقسمتی سے کام نہیں کر سکتا ہے، کیونکہ وہ یونین اس کو بڑے مشکلات اس کے لیے بنا دیتے ہیں۔ کچھ لوکل ڈاکٹروں کی وجہ سے یہ اس اسپتال کا یہ حال ہے کہ اس کی وارڈز جو ہے وہ بالکل خراب ہو چکے ہیں۔ یہاں پہ ایمبولینس نہیں ہے، جو بھی یہاں پہ اپنا مریض لاتا ہے، کچھ بھی بیمار ہوتا ہے، وہ یہاں سے اس کو مردہ لے جاتے ہیں، واپس مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ہر کسی کو پتہ ہے اس ضلع لورلائی کے اس خستہ حال اسپتال کا، اس قبضہ اسپتال کا جو اپنا جاگیر کسی نے بنایا ہوا ہے۔ گلہ کرتے ہیں، شکوہ کرتے ہیں کسی پنجابی سے یا کسی دوسرے اقوام سے جو بالکل ہمیں یہاں تک پہنچائے ہیں۔ ہمارا یہ حال جو آج ہے وہ ان لوگوں کی وجہ سے ہے کہ ہمارے اتنی زیادہ وسائل سے مالا مال ہے۔ اس صوبے میں ہم ہڑتال کر رہے ہیں، ہم احتجاج کر رہے ہیں، ہم التجا کر رہے ہیں، ڈاکٹرز نہیں ہے۔ ہمارے اسپتال جو ہے وہ ویران پڑے ہوئے ہیں، یہاں پہ کوئی اپنے مریض کو لا نہیں سکتے ہیں۔ کسی پنجابی نے یا کسی دوسرے نے تو ان ڈاکٹروں کو یہ نہیں کہا ہے کہ آپ سول اسپتال میں نہیں بیٹھنا ہے، باہر پرائیویٹ اسپتال میں بیٹھنا ہے۔ ان کو ان ہی ڈاکٹرز کو، ان ہی ایم ایس کو یا جو بھی یہاں کے ذمہ وار ہے، اس کو یہ نہیں کہا ہے کہ آپ یہاں پہ جو سامان آتا ہے وہ آپ چوری کرو، اپنے گھر لے جاؤ۔ یہاں کے ادویات جو ہے وہ آپ میڈیکل والے پہ فروخت کرو، اور وہ اس سے جو مونوگرام ہے، جو سرکاری مونوگرام ہے، وہ مٹا کر کے پھر اس کو باہر اسپتالوں میں، باہر جو پرائیویٹ اسپتال ہے، جو کلینک ہے، اس میں بھیج دے۔ یہ کسی پنجابی نے تو اس کو نہیں کہا ہے کہ آپ یہاں پہ لیڈیز ڈاکٹر جو ہے وہ یہاں پہ میسر نہیں کرو۔ اس کو تو کسی پنجابی نے نہیں کہا ہے کہ آپ یہاں کے بجائے کسی پرائیویٹ اسپتال میں ڈیوٹی دینا اور وہاں پہ چھٹی نہیں کرنا، سول اسپتال میں نہیں بیٹھنا ہے۔ اتنی بڑے اسپتال میں اتنی غبند، اتنی غیر ذمہ واری کہ یہاں پہ اسپتال ہے لیکن اسپتال میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اسپتال ہے، اسپتال میں مریض ہے لیکن ڈاکٹرز نہیں ہے۔ ڈاکٹرز جیسے پیشے میں جو کالے بیڑے گھسے ہوئے ہیں، آندھی کر رہے ہیں کہ ڈاکٹر جیسے پیشے کو آپ نے اتنا برباد کیا ہوا ہے، اتنا یہاں پہ نفرت، ان سے لوگوں کا نفرت ہو رہا ہے۔ اس کا وجہ یہی ہے کہ اس میں جو ہے کچھ کالیا بیڑیا جو ہے وہ گھس چکے ہیں۔ اس وجہ سے اس پیشے کو آج لوگ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں۔ لورلائی کے عوام، لورلائی کے جو باشندے ہیں، وہ اس صورتحال سے بالکل واقف ہے۔ کوئی بھی ایسا بندہ نہیں ہے کہ وہ اس سے واقف نہ ہو، وہ اس صورتحال سے واقف ہے۔ ہم اس سے التجا کرتے ہیں، جب ہم نکلیں گے، جب ہم ایک دن کے لیے یہ جو ہم اگر اس صورتحال سے ہم واقف ہے، اگر ہم روڈ بند کریں گے کچھ ایک دن کے لیے، چند گھنٹوں کے لیے، ڈاکٹر بھی ہوگا، ایم ایس بھی ہوگا، لیڈیز ڈاکٹر بھی ہوں گے، ادویات بھی ہوں گے، ایمبولینس بھی ہوگا، سب کچھ ہوگا۔ اگر ہم ہمت کریں، ہم ہمت نہیں کرتے ہیں کہ چھوڑو یہ تو میرا کام نہیں ہے، چھوڑو یہ تو میرا کام نہیں ہے، کوئی کسی پہ الزام لگا رہا ہے، کوئی کس پہ الزام لگا رہا ہے۔ یہ ہماری سب کی ذمہ داری ہے
ان سب حالات سے اگر ہم باخبر ہے تو ہمیں آواز اٹھانا چاہیے. یہ ہمارا اپنا ہی علاقہ ہے, ہمارا اپنا ہی اسپتال, ہمارا اپنا ہی سب کچھ ہے. اس میں کل ہماری بہن, کل ہماری ماں, کل ہماری بھائی, کل ہمارے اپنے آئیں گے, تب ہر کسی کو یہ اس کا احساس ہوگا. کم عوام دی دلولائی کم ہم پڑھا لکھا زوانان یا کم پڑھا لکھا خلق دی لدی گرد زخمش درخواست کو چې دا زموږ کور دی, دا زموږ لورلايي ده, دا زموږ خپل کور دی, دا زموږ اسپتال دی. سبا به زما خپله مور راځي, سبا به ستاسو موندې راځي, سبا به ستاسو خوندې راځي. د دې اسپتال غم به خورو, د دې اسپتال د جوړېدو کوشش به کوو چې زموږ څونې وس ورسېدی هغه وس به موږ ورسوو چې زموږ خپل کور دی چې جوړ سي. سبا به موږ کوټې ته نه یو محتاجه, سبا به موږ سیمچ ته نه یو محتاجه, سبا به موږ پرایویټ اسپتال ته نه یو محتاجه, چې موږ د دې خلاف اواز پورته کوو چې ولې په دې کې ایم ایس نسته, ولې ایم ایس د چا په شناخت راځي, ولې ایم ایس په زیاتو پیسو, په غټ پیسو باندې دا پوسټ اخلي, ولې دلته دواوې نسته, ولې دلته ډاکټران نسته, ولې په زه له بهر میډیکل څخه دوا راخم, ولې زه له بهر ایکسره کوم دلته لیبارټري نسته, ولې زه په بهر په پرایویټ کلینیک څخه په غټي پیسو باندې دوا راخم, ولې زما امبولانس نسته, ولې زما دلته لیډیز ډاکټر نسته. دا سوال به موږ پورته کوو, خامخا به پورته کوو. دا سوال تر دې پورې نه ده کړی چې دا زما کار نه دی, په دې کې زما څه کار دی, نو زه ولې اواز پورته کړم, یا موږ ته څوک دا وایي چې ته ولې اواز پورته کوې, د دې خلاف له تا سره کم داسې جواز ته, له ما سره دا جواز ته چې دا زما خپله علاقه ده, دا زما کور دی. که کم هم ډاکټر ته زما پر ټیکس باندې پیسې ورځي, ډاکټر سم مفت دلته نه کښېني چې دلته مفت دی د ثواب دپاره کښېني چې دی دلته دغه ډیوټي ورکوي, دلته دی خپله نوکري چې دا هغه دلته دی خپل فرض چې دی هغه دی دلته ادا کوي, دلته پیسې ورکوي باقاعده, دلته پر دې هر څه باندې پیسې میلاوږي. نو امبولانس نه لرو چې له دې ځایه تر کوټې پورې څوک لرو, هېڅ شی هم نه لرو, دوا نه لرو, لیبارټري بنده ده, لیډیز ډاکټر نسته, هیڅ هم نسته. بیا موږ په دې باندې خوشحاله یو چې یاره زموږ اسپتال شته, زموږ اسپتال شته, زموږ په اسپتال کې شی نسته, زموږ په اسپتال کې نمبر په شناخت ملاویږي, زموږ په اسپتال کې دوا په شناخت ملاویږي, زموږ په اسپتال کې امبولانس په شناخت ملاویږي, زموږ په اسپتال کې چې هر څه ملاویږي هغه په شناخت ملاویږي. ولې په شناخت ملاویږي, ولې د غریب سړي حق نسته, له بهر علاقې چې کوم سړی راسي هغه حق نه لري, حق موږ نه دی ورکړی, حق د دې خلاف به موږ اواز پورته کوو. اواز څه اواز دی, اواز له موږ څخه روډ باندې د غواړي, له موږ څخه روډ, له موږ څخه سخت اکشن پر دې باندې اخیستل غواړي. دا زمانه چې یو پارټۍ راسي, بیا د هغه ایم ایس, بیا بله پارټۍ راسي, بیا د هغه ایم ایس, بیا بله پارټۍ راسي, دلته ایم ایس په دې لګوي چې ته بس غلا وکړه, ایم ایس په دې لګوي چې ته دلته غلا وکړه, ته خپل ځان پوره کړه, ته چې ما په څونه پیسو پر تا پوسټ خرڅ کړي دي ته خپله پوره کړه. ولې داسې دی, ولې موږ داسې کوو؟ اسپتال لرو, په اسپتال کې شی نه لرو, سبا دلته خدا ناخواسته اکسیډنټ کېږي, بله داسې پیښه کېږي, موږ ولې وکینټ ته, موږ ولې سیمچ ته محتاج یو, خو په دغه محتاج یو. سیمچ د جوړ کړی دی, دغه پنجابي جوړ کړی دی سیمچ, ما ورته نه دی جوړ کړی, ما ورته خو خوار کړی دی. بالکل پر دې باندې موږ چې په کومه دغه کې پنجابي پر کوم پوزیشن یې لکړي یو, بیا خپل دلالان پر دې باندې دغه کړي دي. د څه لوکل خلکو له وجې څخه دا اسپتال خراب دی. ولې خراب دی, ولې خرابه, ولې ته بهر ډیوټي ورکوې دلته ډیوټي نه ورکوې, ولې ته له بهره څخه پر دې باندې دوا راخې په اوپیډي کې ته دوا نه ورکوې. د لورلايي له عوامو څخه موږ دا خواست دی چې هر څوک په دې خبر یاست, هر څوک په دې خبره چې په دې کې سل درګه واقع سوي دي چې هغه د غندونو وړ دي. ولې اواز نه پورته کوئ؟ خامخا به اواز دا ستاسو حق دی چې تاسو اواز پورته کاستئ, چې ورته محتاج یې بیا اواز پورته کوئ. موږ تاسو خواست کوو چې پر دې باندې تاسو له موږ ته سات راکاستئ چې د دې خلاف اواز پورته کوو. خامخا به دې موږ تر سره کوي, خامخا به دې د اسپتال برابري. د اسپتال خدای نه دی خراب کړی, د اسپتال موږ خراب کړی دی. د اسپتال زموږ څه چند ډاکټرانو خراب کړی دی. دا زموږ اسپتال څه دلته چې کوم یونین پکې جوړ دی, کوم د لابیان دي دغه خراب کړی دی, دلته جاګیرداري خراب کړی دی. دا زموږ چې کوم دلته منستران کوم دغه دي دغه خراب کړی دی. ولې خراب دی؟ ولې باید پرایویټ اسپتال جوړ دی, سیول اسپتال خراب دی, سرکاري اسپتال خراب دی. ولې بار دوا ملاوي دلته نه ملاوي؟ ولې بار ټیسټ کړي په غټو ماشينانو دلته نه کړي؟ دا ماشينان د اسمانه راړو, دا ماشينان خو دغه ځای تللی دي. ته دلته دوا ورسې پر بار دغه باندې خلک ته دوا ورکې, پښناق باندې ته خلک ګوري. ولې پښناق باندې ته خلک ګوري؟
دا سستا د پلار جاګیر دي چې ته وایې دا نه د چا د پلار جاګیر دی نه موږ له دا څوک بندولی سي موږ به بیا هم راځو بیا به هم اواز پورته کوو 10 واره به پورته کوو